دا واخله غن ضروري یو لا کوشپه غو یازره و 100 روپیه به تاسو ملاو شي او صرف په دې مقصد مومند ولله چې زمون الله تعالی خوشاله شي او زما د داسې خسته د ګل بشن بچي هغه جون خولي شي زما د الله ستي خوشي را پدی خوشي خپل مینا الله ساشي ما دې سپتال ته بوزي مال دې دکان واچي من دې الله پاک بي سي ماشاءالله خوشاله گا تا ویل کنه چې موږ دې الله تعالی خډې پیسې راکینو پیسې مل الله تعالی درکلی بیا تا ویل کنه چې زما دې علاج وشینو دغه ډاکټر دا بوډ لې شو دغه د ویر سره تروړې شو کنه او بیا دې ویل خپا نو ان شاء الله ډیر زربا الله تعالی تعالی خپ درکې مصنوعي خپ به درته ولګو او ان شاء الله ته خپل ژوند خوشاله درې بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو نن راغلم زله ثوابه ده او مخلده سوډیر سیره قدر منو را سره پسند کې ډیر خسته د ګل پشان ګولالی بچی دا اغه ګولالی بچی دی چې ردن د ټرک د اکسیډنټ لوجه خپکټ لښوا لاس مات د پلار لاس یې مات قدرمنو زه دلته راغلو ما دې بچی سره خبرې کولې د ته ما وی بچی ژوند څنګه دیریږي زما دا بچی ماته په جڑا شو پسترګو کې اوخ کې را شروع شوې وې ما ته ډیر تکلیف وی زما دې علاج وکړې شي ما دې ډاکټر لبوزي او زما د پلار علاج دې وکړې شي او زه غواړم چې زما بابا جان لا دکان واچولې شي قدرمنو هغه ټیم سره موږ راغلو د دې هغه आवाज موږ چت کو بیا هغه کې زموږ سرونه بایګانو موږ سره رابطو شو د دوی لپاره پیسې را جمع شي ودي زنن راغلې ما دی بچی سره به خبرې کومه ا دې ورو سره به خبرې کومه چې دی نن سمره خوشاله دی او دی موږ تاسو نن سمره دواګانې کی او قدرمنو دا شاده دغه دوایانې پرتی دی انشاءالله انشاءالله زر تر زر با زما دا خسته د ګل پشان بچی الله تعالی جوړ کی د ته به انشاءالله مونږ مصنوعي خپل ګو ما یو روبه سره خبره کړی دا هغه وی خاص د الله د رضا لپاره چې په د سمره خرچه کیږي هغه په مونږ خاص د الله د رضا لپاره کو مصنوعي خپل ورته ولګو دی وی چې دکان بوشي دی وی چې پیسې الله تعالی ولا پیسې ورکړي انشاءالله د دې بچی را روان جون با د خوشاله سره وی دا بچی ما بل بچی د نه خپکیږي چې بل بچی پلار کوي ګرځي هغه خپل خوشاله کوي او دا بچی پکټ کې پروت وي دی جړیږي ان شاء الله مونږ تاسو به پوره پوره کوشش کو چې دا بچی مونږ را پاسو د کټه او دی خپل ژوند خه د خوشاله تیر کی السلام علیکم څنګه بچیا اوسو ماشاء الله خوشاله گا تا ویل کنه چې مونږ دې الله تعالی خډې پیسې راکینو پیسې مې الله تعالی درکړي بیا تا ویل کنه چې زما دې علاج وشینو دغه ډاکټر دا بوډ لې شو دغه د ویر سره تروړې شو کنه او بیا دې ویل خپا نو ان شاء الله ډیر زربا الله تعالی تعالی خپ در کی مصنوعي خپ به درته ولګو او ان شاء الله ته خپل ژوند خوشاله درې نو بچیا خپ کېګه ما صرف دعا راته اوس کوه ها ټول خلکو ته دعا کوم چې خبرې را سره وکړه خو په خوشحالۍ سره وکړه تېره چې زه راغلم تا ما سره خبرې نه کولې او تا جړلو نو یقینا زم خپه شو ما دغه ډېر کتونکي به خپه شي وي کنه نو نن خو هغه ته خپل خپل خبرې وکړه کنه وای زه خوشاله یم زه به تاسو دعاګانې کوم چې دغه چا جوګ نن خوشاله شي زه خیم اوس ټول خلکو ته دعا کوم خوشاله اوسه خبرې ها السلام علیکم وعلیکم السلام روم تاسو څنګه بس خو یو روم اداره تو یې کنه زمون له پروګرام نه پس د ماشوم صحت څنګه شو او د وایان یار سو برابر دی تاسو ار سو برابر دی تاسو د پروګرام نه پس ان شاء الله د مزبیم خوشو دی د مم طبیعت خو دی وسو او بس ټول خلکو را سره دونه انداد منده تو کو چې له هر زمون سو ار سو برابر دی سو دا دوايي ار سو څه کمی خو درته نشته نه اس کمی مرته نشته کار سه الحمدلله د الله شکر دی برابر دی ار سه برابر دی الله شکر دی او بس مونږ دا ټول ته دا وای چې بخت دی خساتی روغ دی ساتي مزه مونږ نور څه وځ نشه به دوا بوته کو
رومي دا پیسې واخله کنه دا ټوټل راجمشیو دی 136700 زمونږ د پروګرام نه پس راجمشو وی کنه او بل زمونږ یو سوشل ورکر واغم راغلو کنه 40000 روپے تاسو هغه درکړې وی نو ټوټل حساب چې زو کم کنه رومي دا 176700 روپے به تاسو ته ملاو شي دا واخله کنه روریا 1,08,000 روپے به تاسو ملاو شي او صرف په دې مقصد مومنډ ولله چې زمونږ الله تعالی خوشاله شي او زما د داسې خسته د ګل بشان بچي هغه جون خولي شي بس اوسو خدای پاک د ټول خوشاله کی چې بس مونږ هم دادی جڑا نه دغه کړو بس خدای پاک دی ګیلم دغه ورکی چې بس خوشی او بس ګرګم امين رومه دا پیسې هم درته ملاو شوې دی بچی ویل چې زما علاج شي زه خپل ورته ان شاء الله مونږ مسنوي ولګو کنه د الله درزا لپاره یو کس چې زه ورته کومه او بل زما یو مسافر رور دی کنه هغه وی دلته دکان جمع تاسو له نو ان شاء الله الله تعالی به تاسو له دکان هم درګي د بچی خپل مو شي او دا پیسې هم درته ملاو شي نو ستاسو دعا قبلې کی دواره ته کوي ها کو به درته ټول ته به دعا کو تاسو ته هم کو د عام خلکو ته به کو چې چاره سره انداد مدد کړي دي که د سعودي نه که د عرب نه بس خدای پاک د ښه ساتي روغ دي ساتي و زمونږ به دغه دوای نو نور څه ته نشو ویلی نو بس امين السلام علیکم وعلیکم السلام زما خوري خیر دی بس الله پاک فضل دی الله زما غرونه خویندې خوشحاله کړي چاچی مونږ سره امداد وکړو زمونږ د بچي له خیر سره خوراک هم شروع شوی دی شکر الحمدلله رنګ یې ښه دی خبرې موږ یې خو ښکلې شي موږ غواړي مونږ ول دا غرونه په امداد راوړو چاچی سعودي عربو کې دی په کلي دی الله دې هغې کامیاب لري خدای دې خوشحاله کړي زمونږ د ماشوم دوایانې مو شوې که د هسپتال د بوتلو وخت راشي که خیر الله پاک به غم وکړي بو بیزو لخیا سره او الله زما غرونه کامیاب لري کوم چې مسافر دی خدای د خپل وطن ته په خوشاله راولي الله دې ولا روح ورکي خدای دې وګر غو لري امين او خوره ان شاء الله ډیر زر تر زر بدا بچي ته ویني کنه چې ردب الله تعالی مصنوعي خپمو لګول شي کنه دته به ان شاء الله خپمو لګول شي نو بیا خو خوشاله ان شاء الله کنه ولنه ظلم د واګانی کې چې دې ماشوم ته ګورم د خوراک ته ګورم ډیر زیات ښه شوی دی ما ته مور وی د ته پلار وی د ټولو خپلو خپلوانو ته پوسونه کې یمی زه به هر چا ته دوا کوم چې جومات ته زمون به دوا کوم سبق ته کینمون به دوا کوم او الله د ټولو ماماګان خوشاله کی او الله دې خوشاله کی چې لکه زما د زړه ارمان پوره شي زه به د کټه پاسم مال خو خو خوراک هم دادې وروړو زما ښه علاج هم بدادې کیږي کومه دوایي کومه دغه شي بس پلار یې زیره وړي والا او الله دې ټول کامیاب لري چې موږ سره په دې غم کې شریک شو الله دې خپله خوشحالي یعنی نصیب کړي امین قدرمنو تاسو زما د یو بیا وسه رور او د یو بیا وسه خور خبرې وورې دي هغوی نن څومره خوشحاله دي هغوی نن څومره دعاګانې کی وی زما بچی الحمدلله وسر وزخه کیږي صحت یې ښه کیږي او یې اوس خوراک هم غواړي او یې خوشحاله یې اوسه هغه خفګان مو ختم شو کو دوایې د ضرورت شي یا نور څه داسې ضرورت وي وی الحمدلله خلکو را سره دومره امداد کړی دی چې دا هغه پیسو نه به مونږ پیسې ورکو او د دوی د علاج به پې کو قدرمنو الله تعالی دې ستاسو د بچیانو خوشحالي نصیب کړي الله تعالی دې تاسو دومره خوشحالۍ درکړي څومره چې تاسو د یو بې وسه کور د یو بې وسه خور په کور کې خوشحالۍ راوستئ قدرمنو دا زما د یو بې وسه خور او د یو ورور لپاره دا ډېره غټه خوشحالي ده چې په کټ کې و د بچي ښایسته د ګل په شان دی پروت وي د هغوی د علاج لپاره پیسې نه وي او تاسو ورسره دومره ودرېږئ د هغې ودرېدو د هغې امدادونو له وجې نن هغه خور خوشحاله ده زه خو نور سم نه یم الله تعالی دې تاسو له د دې نه زیاتې خوشحالۍ درکړي امین بچیا بس په آخره کې راته لږ شانتې خوشحاله شه چې مونږ هم په خوشحالۍ لاړ شو او دغه ټول کتون کې خوشحاله شي کنه او وای انشاءالله تاسو به چاچوګانو ما ډېر زر وینئ کنه چې زما به الله تعالی خپه بیا ټیک ټاک کې زه به په خپه باندې ګرځم او بابا جان له به دوکانو کې انشاءالله په دوکان کې به سره ناسم او خپل مونږ عبادت په کومه د سکول سبق پویم او بابا جان سره دکان کې ناسم سکول سبق به ممن رسی ته وزم او پلار سره دکان کې ناسم چې تا جې سغختل کنه وای چې زما بابا له دکان واچول شي زما د خپې علاج شي مر دی الله تعالی ډیره پیسې راکي اغه ټول ارمانونه الله تعالی ستا پوره کوي اغه ټول الله تعالی تعالی درکو ان شاء الله جون به د خولي وي اوسخه ان شاء الله قدرمنو لدی بچی خبرم تاسو ور دي ان شاء الله دا بچی به تاسو ډیر زر وینه
چې دا به مصنوعي خپو لګي دا بچي به ان شاء الله خپل بابا جان سره په دکان کې ناس وي زما دی بچي چې سغوختو او د پزړه سره ارمانو الحمدلله هغه ټیم سره الله تعالی د ارمانونو پوره کړی دی نو ان شاء الله کوشش وکړو چې زموږ په کلو زموږ په چم گاون کې داسې بې وسه خلک وي هغه وی خاص د الله د رضا لپاره موږ خپل ځان ته نږدې کو او د خپلو بچانو په شان مینه ولرو ان شاء الله چاچی چاچی دعا.